پښتون ژغورنې غورزنګ د جنوبی وزیرستان په مکین بازار کې د جولای په 18 د امن په نوم عوامي جلسه وکړه. دغه جلسه کې د زرګونو پښمیر کې خلکو ګډون وکړو. د پاکستان پیپلز پارټۍ پخوانی سینیټر فرحت الله بابر هم دغه جلسې ته ورغلی و. جلسې ته زیاتره مشرانو په خپلو ویناګانو کې وویل چې په افغانستان کې کړکیچن صورتحال به د پاکستان په پښتون میشته سیمو منفي اغیز ولري. افغانستان څه په مشکل حالت کې جوړ حالات تر روان دی. څه پکښې روډینه جوړ شول، څه پکښې ډیمینه جوړ شول، یونیورسټۍ جوړې شوې. دې کې دوی نه خلک تعلیم ته ورتي دا تایور افغانستان ړنګول دا په ټول لر او بر افغان پښتانه باندې هم پوجا چاول دي. و تایور چې کومې خلک څه ژوند رو جوړ شوی دی هغه هم خارو پاول دي. لہذا طالبان دا ها او نور هغه قوتونه داعش ته یا پاکستان ته یا امریکا دو دا د افغانستان د ولس رایې ته احترام ولري. له شمالي وزیرستانه د قامی اسمبلی غړي محسن داوړ جلسې ته خپل وینا کې ویل چې باید د دواړو خواو پښتون اولس د امن په ټینګښت کې خپل کردار ولوبوي. د کوم خلک چې د ممبر حالات استعمال کو او د افغانستان د فساد لپاره د ممبر حالات استعمال کو تاسو ټول ته مې دا خوستا چې اول خو مې کواس راسي د خلک پوزیرا د ممبر نه باندې کوي د جلسے پپائی کی منظور پشتون اعلان اکڑو چې په افغانستان کې د امن د ملاتړ لپاره به د خیبر پختونخوا او بلوچستان په نورو سیمو کې هم جلسې کوي.